شروع کوم د الله د نومنا چې ډېر مهربانا او رحم کون کې دی. اے هغه کسانو چې ایمان راوړی دی د حدونو پوره پابندي کوي. ستاسو د پاره د سارو د قسمه ټول سریدون کې جناور حلال کړی شو ما سیوا د هغه نه چې وړاندې بتاسو ته او خود لشي، لیکن د احرام په حالت کې خکار د ځان د پاره حلال مګنئ. بشکا چې الله سغواړي دغه حکم کوي. اے هغه خلکو چې ایمان مراوړې دي د خدا پرسته د نخو به حرمتي مکوي. په حرامو میاشتو کې یو هم حلاله مګنئ. د قربانې په سارو باندې حمله مکوي او مو په هغه سارو حمله کوي چې په غاړه کې د نظر پټه د نخي په تور پرتی وي. او مو د هغه خلکو سره چیر کوي چې هغه د خپل رب د فضل او دغه د رضا په تلاش کې محترم کور کعبه ته روان وي. چې کله د احرام حالت ختم شي نو بیا تاسو ښکار کولای شئ. وګورئ یوې ډلې چې تاسو د پاره د مسجد حرام لاره بند کړی ده نو پدې دي تاسو لا دومره غوسه نه درځي چې تاسو هم داوی په مقابله کې ناروا زیاتې شروع کړئ. نه چې کم کارونه د نیکۍ او د خدای نه د یری دي په هغه کې د ټول سره امداد کوي او کم کارونه چې د ګناه او د زیاتې دي په هغه کې د هیڅ امداد مکوي. د الله نو یریږي دغه سزا ډیره سخت ده. پتا سو باندې حرام کړی شو مردار ساروي وینا د خنزیر غوخه هغه زناور چې د الله نه بغیر د بلچا په نوم حلال کړی شوی وي او هغه زناور چې د مړی د خفقېدو په وجا یا د وهالو په وجا یا د اوچا زینا درغختو په وجا یا د ډغری خړلو په وجا مړ شوی وي او یا یو درینده مات کړی وي بغیر دا غینا چې کم تاسو ژوندې عمومي او زیبای کړی او هغه زناور چې په دربار باندې زیبا کړی شوی وي دا رنګي دا هم تاسو د پاره جایز نه دي چې د فالونو په ذریعہ خپل قسمتونه معلوم کړي. دا ټول کارونه فسق دي. نن کافران تاسو د دین د طرف نه خپوره نا امید شوي دي نو دا غوینه مې ریږي بلکې زمانه یې ریږي. نن ما تاسو دین تاسو د پاره مکمل کړي دي او خپل نعمت می پتا سو تمام کړي دي او تاسو د پاره می اسلام تاسو د دین په حیثیت سره قبول کړي دي. نو په دې وجہ د حلالو او د حرامو کمی پابندیان چې پتا سو لګولې شوی دي داغه پابند وسه. البته چې څوک د لوګي د لاسه مجبور شي او پزړه کې ګناه طرف ته سو میلان نوي او د دغه سيزونو نه سو اخري نو بشکا الله معاف کون کې او رحم کون کې دی. خلق تپوس کوي چې د دوی د پاره سو سيزونه حلال کړی شوی دي. ورته وایا چې تاسو د پاره ټول پاک سيزونه حلال کړی شوی دي او کم ښکاری زناور چې تاسو عادت کړی وي چې تاسو ورلا د هغه علم په وجا کم چې الله تاسو له درکړې دي د ښکار تعلیم ورکوي. هغه چې کم زناور تاسو د پاره اونیسی هغه هم تاسو خوړې شي. البته په هغه باندې د الله نوم اخلي او د الله د قانون ماتولونه یره کوي. په حساب غستلو کې د الله وخت نه لګي. نن تاسو د پاره ټول پاک سيزونه حلال کړی شوی دي. د اهل کتابو خوراک ستاسو د پاره حلال دی او ستاسو خوراک داغوی د پاره او محفوظ خزي هم ستاسو د پاره حلال دي خو کو هغه د مؤمنانو نوي او کو د هغه قومونو نوي چې ستاسو نه مخکې هغه ته کتاب ورکړی شوی وو. خو په دې شرط چې تاسو هغه ته خپل مہرونه ورکړي او د نکاح په قله کې داغوی محافظان جوړ شي. نه چې آزاد خپل شهوت پوره کوي یا پټ پنا یارانه کوي او چا چې د ایمان په لار باندې د تللو نه انکار وکړو نو داغو ټول عملونه به ضایع شي او هغه به په آخرت کې تاوانی وي. هغه خلکو چې ایمان مراوړې دي کله چې تاسو د مانزه د پاره پاسای نو پکار دی چې تاسو خپل مخونه او د سنگلو پوری خپل لاسونه اووینځئ. پسرونو باندې لاس راکاږئ او خپې د پړکو پوری اووینځئ. او کو د جنابت په حالات کې نو په لمبلو سره پاکي حاصل کړئ. او کو بیماران یې یا په سفر کې یې یا په تاسو کې څوک د بولونه راغې یا تاسو د خځو سره کورواله وکړئ او ابو درته میلاو نشي نو د پاکي خاورې نه کار واخلئ. بس باغې لاسونه اوه او په خپل مخونو او لاسونو باندې راکاږئ. الله په تاسو باندې ژوند تنگول نه غواړي خو هغه غواړي چې تاسو پاک کړئ او خپل نعمت په تاسو باندې تمام کړئ. شاید
چې تاسو شکرګزار جوړ شئ الله چې تاسو له کم نعمت درکړې ده داغه خیال ساتئ او کومه په خواده چې هغه تاسو نه اغستلې ده هغه مه روي یعنی تاسو دا خبره چې مونږه واوریدو او اطاعت مو قبول کړو د الله نه ویریږئ الله د زړونو پر رازونو هم پوهیږي اے هغه خلک چې ایمان مراوړې دي الله لرا په حق باندې محکم ولاړ او د انصاف گواہی کوونکی جوړ شي د یوې ډلې دشمنی دي تاسو ده ته ونرسوي چې تاسو د انصاف د حد نه واوړئ انصاف کوئ دا د الله نه د یری دیو د پاره زیاته مناسبه او نږدې ذریعہ ده په هر کار کې د الله نه یره کوئ بهشکه چې تاسو کوئ الله دا غینه خبر دی کم خلک چې ایمان راوړي او نیک عمل وکړي الله دا غوي سره وعده کړی دا چې دا غوي خطاګانی به معاف کوي او هغوی لبا لوی بدل ور کوي پاتې شو هغه خلک چې کفر وکړي او د الله آیاتونه دروغ غني نو هغوی دوزخ والدي او دوزخ ته بزي اے هغه خلکو چې ایمان راوړل دي د الله هغه احسان را یاد کړئ چې هغه اوس پتا سو کړی دی سو وخت چې یوې ډلې پتا سو باندې د حمله کولو اراده کړی و خو الله تعالی دا غوی لاسونه پتا سو باندې د حمله کولو نه منع کړل په هر کار کې د الله نه یره کوي ایمان والو له پکار دي چې خاص په الله باندې باور کوي الله د بنی اسرائیلو نه په خوا دا غستلی و او پاغوي کې 12 مشران مقرر کړي وو او ورته ویلی وو چې زه تاسو سره يم کو تاسو منځ قائم ساتلو او زکات مو ورکړو او زما رسولان مو اومنل او داغوی مدد مو وکړو او خپل الله لمو قرض حسنه ورکړو نو یقین لرئ چې زه بس تاسو ګناهونه تاسو نه لری کړم او تاسو به داسې باغونو ته داخل کړم چې لاندې بتري ولې بهيږي خود دین ورستو چې چا پتا سو کې د کفر لار اختیار کړه نو په حقیقت کې هغه نیغه لار ورکه کړه یاده د هغوی د خپل وعده د ماتول وجوا چې مونږه هغوی د خپل رحمت نه لری کړل او زړونه مورله سخت کړل اوس دا غوی دا حال دی چې د الفاظو په بدلولو سره خبره د یو زینه بل زیته وړي او کم تعلیم چې ورکړې شوی وو دا غي ډېر ایسا تریه شوی دا او همیشه به تاته د دوی د یو خیانت پته لګي پاوی کې ډېر کم خلک د دې عیب نه بچ دي نو هر کله چې دوی دې حال ته رسیدلې دي نو اوس چې دوی څه شرارتونه کوي نو داغه د دوی نه سګله نشته نو په دې وجہ دوی معاف کوا او د دې په حرکتونو باندې څه غرض ملره الله هغه خلق فخوي څوک چې د احسان کارونه کوي د غشان مونږ د هغه خلکو نه هم په خوا دا غستلی و چې هغه ویلی وو چې مونږه نصارا یو خو هغه ته هم چې کم سبق ور یاد کړی شوی وو داغه ډېر حصہ هغه هره کړه اخر دا چې مونږ د قیامت پوري داغوی په منځ کې د دشمنی او د بغض او د کینې تخم وکړلو او ضرور یو وخت براشي چې الله با دوی ته هغه هر څه خي کم چې دوی په دنیا کې کوي اے اهل کتابو زمونږ رسول تاسو ته درغلې دي چې د کتاب الهي ډېری هغه خبري چې تاسو تخکار کوي کمی چې با تاسو پټولې او ډېری خبري درته معاف کوي هم تاسو ته د الله د طرف نه رڼا راغلی دا او یو داسې حق خودونکو کتاب راغلی دی چې داغه په ذریعہ الله هغه خلکو ته چې د الله د رضا طلبګار دي د سلامتیا لاري خي او په خپل حکم سره هغوی د تیارو نه رڼا ته راوباسي او نیغه لار ورته خي یقینا چې هغه خلکو کفر وکړو چې وایي چې الله هم دغه مسیح زوی د مریم دی اے محمد صلی الله علیه وسلم دوی ته وایا چې کو الله اوغاړي چې مسیح زوی د مریم او داغه مور او د ځمکې ټول مخلوق هلاک کړي نو د چا طاقت شته چې هغه د دې اراده نه منع کړی شي الله خود د ځمکې او د اسمانونو او د هغه ټول سيزونو مالک دی کم چې د ځمکې او د اسمانونو په منځ کې دي چې سغواړي هغه پیدا کوي او الله په هر سیز باندې قدرت لرونکي دي يهوديان او عیسایان وایي چې مونږه د الله ځامن یو او داغو خواږه دوستان یو داغوینه تاسو کړه نو بیا ولی هغه تاسو په ګناهونو باندې تاسو له سزا درکوي په حقیقت کې تاسو هم هغه سي انسانان یې لکه څنګه چې نور انسانان الله پیدا کړی دي هغه چې سو غواړي هغه معاف کوي او چې سو غواړي هغه له سزا ورکوي زمکا او اسمانونه
او د دې دوانو په منځ کې هر څه د الله ملکیت دی او خاص هم هغه ته ورتلل دي. اے اهل کتابو، زمونږ دا رسول تاسو ته په داسې وخت کې راغلی دی او د دین واضح تعلیم تاسو ته ښیي چې د پیغمبرانو دراتلو سلسله د ډېرې مودې راسي بند وه، چې بیا چری تاسو دا اونوایئ چې مونږ ته څوک زیره ورکوونکې او يرونکې نه دی راغلی. نو ګورئ اوس هغه زیره ورکوونکې او يرونکې تاسو ته راغی او الله په هر څیز باندې قادر دی. یاد کړئ کله چې موسی علی السلام خپل قوم ته ویلو چې ای زما د قوم خلکو د الله د هغه نعمت خیال کوئ چې هغه تاسو له درکړې وو. هغه په تاسو کې پیغمبران پیدا کړل، تاسو یې بادشاهان کړئ او تاسو له هغه څه درکړل چې په دنیا کې چاله نو ورکړي. ای زما د قوم رونو، هغه پاک ځمکې ته ورننوځئ کومه چې الله ستاسو د پاره لیکلې ده. پشا کېږئ ما ګینینو ناکامه او نامراده به واپس. هغوی جواب ورکړو اے موسی، هلته خو ډیر زورور خلک اوسېږي، مونږ هلته تر هغه نزو تر سوچي د هغه زین هغوی وتلی نوي. هو کچري هغوی اوتل نو مونږ به بیا ور داخلي دوته تیار یو. په دغه یریدونکو خلکو کې دوه کسان داسې هم وو چې الله په خپل نعمت کړي وو. هغوی اوویل چې د دې جبارانو په مقابله کې د خار په دروازه دننه ورننوځي. کله چې تاسو دننه ورسېدای نو هم تاسو به غالب یای. په الله باور لرئ که تاسو مؤمنان یې. لیکن هغوی بیا هم دا وویل چې اے موسی، مونږ خو هلته هیڅ کله نزو تر سوچ هغوی هلته موجود وي. بس ته او ستا رب دوانه لاړ شئ او جنگ وکړئ، مونږ دلته ناست یو. په دې باندې موسی علیه السلام وویل اے زما ربا، زما په اختیار کې هیڅوک نشته، خو یا زما خپل ځان دی او یا زما رور، نو بس مونږ د دې نافرمان خلکونه جدا کړه. الله جواب ورکړو خدنو دغه ملک د سلويختو کالو پوری په دې باندې حرام دی، دوی به پزمکه کې سرګردانه ګرځي. د دې نافرمان خلکو په حالت باندې ترس بالکل مکوا. او دوی ته د آدم علی السلام د دوو زامنو قصه هم ټیک ټیک واوروا. کله چې هغوی دوانو قرباني وکړه نو د یو قرباني قبول کړې شو او د بل هغه قبول نکړې شو. هغه ورته وویل زبتا مړ کړم. بل ورله جواب ورکړو الله خو خاص هم د متقینو نظرانه قبلوي. په ما باندې د وجلو د پاره لاس پورته کړل، نزب پتا باندې د وجلو د پاره لاس نه پورته کوم. زه د الله رب العالمین نه یریږم. زه غواړم چې ته زما او خپل ګناه په خپل سر واخلې او دوزخی شي. د ظالمانو د ظلم هم دا صحیح بدله ده. اخر دا چې خپل نفس دته د خپل رور وجل آسان کړل او هغه مړ کړو او په هغه خلکو کې شامل شو چې هغوی نقصانیان دي. بیا الله یو کارغر راولېګو چې زمکه کنستلی شروع کړل د پاره د دې چې دته اوخی چې د خپل رور مړه جوسا څنګه پټکړي. چې هغه ولیدو نو وی ویل هاي افسوس دې مالا، زه د دې کارغ پشان هم نشم چې د خپل رور د مړي جوسې د پټولو بندوبست می کړی وي. د دې نورستو هغه په خپل کړو باندې ډېر پیمانه شو. په دې وجہ مونږ په بنی اسرائیل باندې دا حکم لیکلی وو چې چا یو انسان د وینې د بدلې نه علاوه یا پزمکه کې د فساد خورولو نه علاوه په بل څه وجه سره وجلو نو هغه لکه چې ټول انسانان وجل، او چا چې بل ته ژوند وبخو نو هغه لکه چې ټولو انسانانو ته ژوند وبخو. خداغوی حال داده چې زمونږ رسولانو هغوی ته صفا صفا حکمونه راوړل او بیا هم پاغوی کې ډېر خلک پزمکه کې زیاتی کوونکي دي. هم خلک چې د الله او دغه د رسول سره جنگ کوي او پزمکه کې د فساد راپورته کولو د پاره منډي ترړي وهي، نو داغوی سزا دادا چې قتل کړي دي شي یا دی پسولې کړي شي یا دی داغوی لاسونه او خپې مخالفي پرې کړي شي یا دی هغوی د وطن نه اوشړل شي. دا ذلت او رسوایی خو داغوی د پاره په دنیا کې ده او په آخرت کې ورلا د دین لوی سزا ده. خو کم خلک چې توبه وباسي مخکې د دینه چې تاسو پاغوی باندې قابو بیا مومئ نو تاسو ته دی معلومه وي چې الله معاف کونکي او رحم کونکي دی. اے خلکو چې ایمان مو راوړې دی د الله نه ویریږئ او داغه دربار ته د ځان رسولو ذریعہ ولټوي
او داغه پلار کې مهنت او کوشش وکړئ شاید چې تاسو ته کامیابی نصیب شي خپو هشي چې کم خلک د کفر پلار روان شوي دي کچري داغوي سره د ځمکې ټول دولت وي او داغه همرا ورسره نور هم وي او هغه وغاړي چې هغه په فدیه کې ورکړي او په دې سره د قیامت د ورځې د عذاب نه بچي نو بیا به هم هغه فدیه داغوي نه قبول نکړي شي او هغه له ضرور دردناک سزا ورکول کیږي هغه بغواړي چې د دوزخ د ورنا بهر او تختی خو بهر به وتل نشي او هغه لبا همیشه عذاب ورکول کیږي او غلق سړی وي او کو خزوي د دواړو نه لاسونو پرې کړي دا داغوی د عمل بدله ده او د الله د طرف نه عبرتناک سزا ده د الله قدرت په ټولو باندې غالب دی او هغه حکمت والا دی بیا چې څوک د ظلم کولونه ورستو توبه وباسي او خپل اصلاح وکړي نو د الله د مهرباني نظر با بیا پاغه باندې وشي الله ډیر معاف کونکي او رحم کونکي دی آیا تا ته معلومه نه ده چې الله د ځمکې او د اسمانونو د بادشاہي مالک دی چې چاله سزا ورکول غواړي هغه له سزا ورکوي او چې څوک معاف کول غواړي هغه معاف کوي هغه د هر څه اختیار لري اے پیغمبره صلی الله علیه وسلم ستاده پاره دی هغه کسان د خفقان سبب نوي څوک چې د کفر په لار کې ډېر تیزی کوي خو کو هغه د هغه کسانو نوي چې هسي په خلوای چې مونږه ایمان راوړې دي لیکن زړونو دا غوي ایمان نه وی راوړې یا که د هغه کسانو نوي چې يهوديان دي چې دا غوي حال داده چې د دروغ د پاره وګونګ دي او د نورو هغه خلکو د پاره پټ پټ رازونه اوري چې هغه ستا خواله هډو راغلي ندي او د کتاب الله الفاظ د خپل مقرر شو صحیح ځایونه ورستو د اصلي مانونه اړوي او خلکو توای که تاسو ته دا حکم درکړې شو نو وای منای او کدا نه وو نو مې منای الله چې چاته اراده کړی وي چې هغه په فتنه کې واچوي نو د الله نه د خلاصولو د پاره ته دا سره هیڅ نشي کولای دا هغه خلق دي چې الله دا غوي زړه پاکول اون غختل د دوی د پاره په دنیا کې شرمندگی ده او په آخرت کې سخت سزا دوی دروغ اوریدونکو دي او حرام مال خوړونکو دي نو کو دوی تا ته خپل مقدمه راوړي او حاضر شي نو تا ته اختیار دی که فیصله ورلکوي نو وکړه کینې نو انکار تری وکړه که انکار دې تری وکړو نو دوی تا ته هیڅ نقصان نشي در رسولې او کو فیصله ولکوي نو بیا ټیک ټیک په انصاف سره کوا ځکه چې الله انصاف کوونکی خوښوي او دوی ته سرنګي منصف جوړوي د دوی سره خو تورات موجود دی چې پکې د الله حکم لیکل شوی دی او بیا دوی داغه نه مخړوي اصل خبره دادا چې دا خلک اډو ایمان نه لري مونږ تورات نازل کړو چې په هغه کې هدایت وو او رڼا وا ټول پیغمبران چې مسلمانان وو هغوی به د دې کتاب مطابق د دې يهوديانو د معاملو فیصله کوله او د غشان ربانيانو او احبارو به هم په دې کتاب فیصله کوله ځکه چې هغوی د کتاب الله د حفاظت ذمہوار کړی شوی وو او هغوی په دې باندې گواهان وو نو اے يهوديانو تاسو د خلکو نه مې ریږئ بلکې زمانه ویریږئ او زما آیاتونه په لږ قیمت مخرڅوي او کم خلک چې د الله د نازل کړي شوی قانون مطابق فیصله ونکړي نه هغوی کافران دي په تورات کې مونږ په يهوديانو باندې دا حکم لیکلی وو چې د انسان په بدل کې انسان د سترګې په بدل کې سترګا د پوزي په بدل کې پوزا د غوږ په بدل کې غوږ د غاښ په بدل کې غاښ او د ټولو زخمونو لپاره د برابرۍ بدله ده او بیا چې چا خپل بدله وبخله نو دغه بخنه داغه د لپاره کفاره ده او کم خلک چې د الله د نازل کړي شوی قانون مطابق فیصله اونکړي نه هغوی ظالمان دي مونږه د دغه پیغمبران نو رستو د مریم زوی عیسی علی السلام راولېګو په تورات کې چې څه داغه په وړاندې موجود وو هغه داغه تصدیق کوونکې وو او مونږه هغه له انجیل ورکړو چې پاره کې هدایت او رڼا وا او د تورات نه چې څه په هغه وخت کې موجود وو هغه داغه تصدیق کوونکې وو
او د الله نه ير لرونکو خلقو د پاره سراسر هدایت او نصیحت وو. زمونږه حکم داوو چې د انجیل منون کې دي د هغه قانون مطابق فیصله کوي کم قانون چې الله په انجیل کې نازل کړي دي او کم خلق چې د الله د نازل کړي شوی قانون مطابق فیصله اونکړي هغوی فاسقان دي. بیا اے محمد صلی الله علیه وسلم مونږ ته دا کتاب راولېګو چې د حق سره راغلي دي او د الکتاب نه چې څه د په وړاندې موجود دي داغه تصدیق کوونکې دي او داغه محافظ او ساتونکې دي. نو په دې وجہ ته د الله د نازل کړي شوی قانون مطابق د خلکو د معاملو فیصله کوا او کم حق چې تا ته راغلي دي داغه نه مخ ما اړوا او د دوی د خواهشاتو پیروي مکوا. مونږ په تاسو کې د هر یو د پاره یو شریعت او د عمل یو لار مقرر کړه. کچري الله غفتله نو تاسو ټولي یو امت هم جوړولې شوي، لیکن هغه دا د دې لپاره وکړل چې څو هغه تاسو له درکړې دي چې په هغه کې تاسو ازمیخت وکړي. نو په نیکو کې د یو بلنا د وړاندې کېدو کوشش وکړئ. اخر تاسو د ټولو الله ته واپس تلل دي. بیا چې تاسو پس کې اختلاف کوئ داغه اصلي حقیقت بدرته اوخی. نو اے محمد صلی الله علیه وسلم ته د الله د نازل کړي شوی قانون مطابق د دې خلکو د معاملو فیصله کوا او د دې په خواهشاتو پسې مزه او خيار وسه چې دا خلک ته په فتنه کې وانه چوي او د هغه هدایت ندي یو ذره وانړوي کم چې الله تا ته نازل کړي دي. بیا کچری دوی د دین مخ واړوي نو په هشا چې الله دا اراده کړی دا چې د دوی د زینو ګناهونو په وجہ دوی په مصیبت کې اچوي او دا حقیقت دی چې په دې خلکو کې زیات فاسقان دي. دوی چې د الله د قانون نه مخ اړوي نو آیا بیا د جاهلیت فیصله غواړي؟ حالکه چې څوک په الله باندې یقین لري داغوی په نس د الله نه بهتره فیصله کوونکې بل هیڅوک نشته. اے هغه خلکو چې ایمان مراوړې دي يهوديان او عیسایان ځان له دوستان ما جوړوي. دوی په خپلو کې د یو بل دوستان دي او کچري په تاسو کې څوک هغوی ځان له دوستان جوړوي نو هغه به هم بیا د هغوی نشمارل کیږي. دا یقیني ده چې الله ظالمان خلق د خپل رهنمای نه محروم کوي. تاسو وینئ چې د کوم خلکو په زړونو کې د منافقت بیماری ده هغوی هم په هغوی کې د منډو ترړو کوشش کوي. وایي چې مونږه یریګو چې چرته د مصیبت په چکر کې راګیر نشو. خو لري نه ده چې کله الله تاسو لا کامیاب فتح درکړي یا د خپل طرف نه سبل خبره ظاهر کړي نو دا خلک با په خپل هغه منافقت باندې چې د پزړونو کې پټ ساتل دي شرمنده وي او په هغه وخت کې با مؤمنان وایي چې ښا دا هغه خلک دي چې دا باور ورکولو د پاره به د الله په نوم غټ غټ قسمونه خوړل چې مونږه ستاسو سره یو. د دې ټول عملونه ابس لاړل او اخر دا چې ناکامه او نامراده پاتې شو. اے هغه خلکو چې ایمان مراوړې دي کو پتاسو کې څوک د خپل دین نه اوړي نو وادي وړي. الله به نور داسې خلک پیدا کړي چې هغوی به د الله خوښوي او الله به د هغوی خوښوي. په مؤمنانو به نرم وي او په کافرانو به سخت وي. د الله په لار کې به کوشش کوي او د هیڅ یو ملامت کوونکی د ملامتیا نه به نه یریږي. دا د الله فضل دی چې چاله خوښ شي هغه له ور کوي. الله د فراخه ذریعہ مالک دی او په هر څه عالم دی. ستاسو دوستان خو په حقیقت کې صرف الله او د الله رسول او هغه مؤمنان دي چې منځ قائموي، زکات ورکوي او الله ته ټټېدون کې دي. او څوک چې الله او داغه رسول او مؤمنان ځان خپل دوستان جوړ کړي نو هغه ته دي معلومه وي چې د الله ډله غالب پاتې کېدونکې ده. اے هغه خلکو چې ایمان مراوړې دي ستاسو نه وړاندې په اهل کتابو کې چې کوم خلکو ستاسو د دین نه د لوبو ټوکو سامان جوړ کړي دي هغوی او نور کافران ځان له دوستان ما جوړوي. د الله نه ویریږئ که تاسو مؤمنان یې. کله چې تاسو د مونږ لپاره اذان کوئ نو دوی په هغه پوری ټوکی کوي او دا غي سره لوبي کوي. د دې وجه دادا
چې دوی عقل نه لري. اے نبی صلی الله علیه وسلم دوی ته وایا اے اهل کتابو ستاسو چې په کوم خبره زمون سره کینه ده هغه د دین سیوا بل سیده چې مونږ په الله باندې او د دین په هغه تعلیم باندې ایمان راوړی دی کم چې مونږ ته نازل شوی دی او زمونږ نه مخکې هم نازل شوی وو او په تاسو کې زیات خلک فاسقان دي. بیا ورته وایا آیا زه درته د هغه خلکو نه خوخم چې دا غوي انجام د الله په نزد د فاسقانو د انجام نه هم خراب دی؟ هغه خلک دي چې په هغه باندې الله لعنت کړي دي چې په هغه باندې الله غضب کړي دي او چې په هغه کې د چانه شادوغان او خنزیران جوړ کړي دي او هغه د طاغوت بندگی کړي ده. دا هغه درجه نور هم زیاته خراب ده او هغه د نیغ لارینه په غلط لار ډیر لري تللی دي. کله چې دوی ستاسو خال راضي نوای چې مونږه ایمان راوړې دي حالکه کفر د ځان سره راوړې وو او هم کفر د ځان سره واپس وړو او الله ته خمالوم دي هغه څه چې دوی په ځلونو کې پټ ساتي. تو وینې چې په دوی کې زیات خلک د ګناه په کارونو کې او د ظلم زیاتی په کارونو کې منډي ترړي وهي او د حرام مالونه خوري. ډیر خراب حرکتونه دي چې دا دوی کوي. د دوی عالمان او دینی بزرگان دوی ولی د ګناه د خبرو کولونه او د حرام خوړلونه نه منع کوي. واقعي چې ډیر خراب دي د ژوند هغه سامان چې دوی تیاروي. يهوديان وایي چې د الله لاس تړلې شوی دي. تړلې شوی د دوی لاسونه دي او لعنت دې په دوی باندې د دې بکواس په وجه چې دوی کوي. د الله لاس خو فراخ دي څنګه چې غواړي هغه سي خرج کوي. حقیقت دا دی چې کم کلام تا تستا د رب د طرف نه نازل شوی دی هغه په دوی کې د ډیرو خلکو د پاره د زیاتی سرکشي او باطل پرستۍ سبب جوړ شوی دی او د دې په سزا کې موږ د دوی په منځ کې د قیامت پورې دشمنی او بغض چولې دي. هر کله چې دوی د جنگ ور تیزوي الله هغه سړوي. دوی پزمکه کې د فساد خورولو کوشش کوي خو الله فساد خورون کې خلق هرگز نه خوښوي. کچری د دې سرکشي په ځای باندې د اهل کتابو ایمان راوړې وي او د الله نه یره اختیار کړی وي نو موږ به د دوی ګناهونه د دوی نه لري کړی وو او د نعمتونو نه ډک جنتونو ته بم رسولي وو. کاش کو دوی تورات او انجیل او نور هغه کتابونه قائم کړی وي چې دوی ته د خپل رب د طرف نه را لېږل شوی وو نو د دوی د پاره به رزق د برنه راورېدو او د لاندې نه به راټوکېدو. اگر چې په دوی کې څه خلک په نیغه لار هم دي لیکن د دوی زیات خلک بدعمل دي. اے پیغمبره صلی الله علیه وسلم ستا د رب د طرف نه چې پتا باندې څه نازل شوی دي هغه خلکو ته ورسوا. کدا سي دي اونکړل نو داغه د پیغمبره حق دی ادا نکړو او الله ستا بچ کونکې دی د خلکو د شر نه. یقین لره چې هغه به کافرانو ته ستا په مقابله کې د کامیابی لار هیڅری ونخی. صفا ورته وایا چې اے اهل کتابو هرگز ستاسو هیڅ بنیاد نشته تر سوچي تاسو تورات او انجیل او هغه نور کتابونه قائم نکړی کم چې تاسو د رب د طرف نه نازل کړي شوی دي. کم فرمان چې پتا باندې د خپل رب د طرف نه نازل کړي شوی دی هغه با خامخا دی کې د ډیر خلکو سرکشي او انکار نور هم زیات کړي. خو د انکار کوونکو خلکو په حال باندې افسوس مکوا. یقین لره چې دلته اجاره داری د هیچا نشته. مسلمان وی کو يهودي وی صابي وی او کو عیسائی وی هر چا چې په الله او په ورځ د آخرت باندې ایمان راوړو او نیک عمل وکړو بشکا چې داغه د پاره نه د سیری مقام شته او نه د غم. مونږ د بنی اسرائیلونه په خوا د واغستلا او هغوی ته مو ډیر رسولان اولېګل خو هر کله چې هغوی ته یو رسول داغوی د نفس د خواهشاتونه خلاف سراوړل نو څوک کی دروغ غړل او څوک وجل او دا ګمان یو کړو چې هیڅ فتنه به نه را پیدا کیږي. نو په دې وجہ هغوی وړاندو او کانشول بیا الله هغوی معاف کړل. خداغوی نه ډیر خلک نور هم وړاندو او کان جوړېدل شروع شو. الله داغوی دا ټول حرکتونه ویني. یقینا چې هغه خلکو کفر وکړو
چا چې وویل چې الله خو هم دغه مسیح زوی د مریم دی او حال دا چې مسیح علی السلام ویلی وو چې اے بنی اسرائیلو د الله بندگی کوئ چې زما هم رب دی او ستاسو هم رب دی چا چې د الله سره څوک شریک کړل پاغوی باندې الله جنت حرام کړو او دا غزه ور د جهنم دی او د داسې ظالمانو هیڅوک مددگار نشته یقینا چې هغه خلکو کفر وکړو چې دای اویل چې الله پدریو کې یو دی حالکه د یو الله نه بغیر بل خدای نشته کو دا خلک د خپل خبرونه من نشو نو په دوی کې چې کوم خلکو کفر کړي دي هغه لبا دردناک سزا ورکړي کیږي نو آیا دوی به الله ته توبه نو باسي او داغنه به معافي نه غواړي الله ډیر معاف کونکي او رحم کونکي دی مسیح علیہ السلام د مریم زوی نور هیڅ نه وو بس یو رسول وو داغنه مخ کې نور ډیر رسولان تیر شوی وو داغه مور یو رښتینی خزوا او هغه دوانو با ډوډۍ خړله وګوره مونږ دوی ته څنګه د حقیقت نه بیانوو خو بیا دوی ته وګوره چې کم خوا اړولې روان کړي شوی دي دوی ته وایا چې آیا تاسو الله پرېږدئ او د هغه چا عبادت کوئ چې هغه نه تاسو ته د نقصان درکولو اختیار لري او نه د نفع حالکه هر څه اوریدونکو او په هر څه پوهیدونکو خو خاص هم الله دی ورته وایا اے اهل کتابو په خپل دین کې ناحق زیاته مکوئ او د هغه خلکو په خیالاتو پسې مزه چې تاسو نو مخ کې هغه په خپل بیلاری شو او نور ډیر خلک بیلاری کړل او نه غلطري ورکشوا په بنی اسرائیلو کې چې کوم خلکو د کفر لار خپل کړه پاغوی باندې د داوود علی السلام او د عیسی زوی د مریم په جبا لعنت ویل شو ځکه چې هغه سرکشه شوی وو او زیاتې شروع کړي وو هغه یو بل د بدو کارونو نه منکول پرې خو دی وو د عمل ډیره خرابه طریقه وا چې هغه اختیار کړه نن ته په هغه کې ډیر داسې خلک ویني چې د مؤمنانو په مقابله کې د کافرانو مرسته او ملګرتیا کوي یقینا چې ډیر خراب انجام دی هغه کم چې د دوی نفسونو د دوی لپاره تیار کړي دي الله ورته په غضب شوی دی او همیشه به په عذاب کې مبتلا وي کچري واقعي دا خلک د الله او د پیغمبر علی السلام او د هغه سیز منون کې وي کم چې په پیغمبر باندې نازل شوی وو نو هیڅ کله به د مؤمنانو په مقابله کې کافران ځان له دوستان نه جوړولې خو په دوی کې ډېر خلک د الله دا بندګۍ نه وتلی دي په د مؤمنانو سره په دشمنی کولو کې د ټولو نه زیات سخت يهوديان او مشرکان بیا مومي او د ایمان والو سره په دوستۍ کولو کې د ټولو نه زیات نږدې هغه خلک بیا مومي چې هغه ویلي وو چې مونږه نصارا یو دا په دی وجہ چې په هغه کې عبادت گزار عالمان او دنیا پریخي فقیران ملنګان پاتې شوی دي په هغه کې د نفس غرور نشته کله چې هغه کلام اوري کم چې پر رسول صلی الله علیه وسلم باندې نازل شوی دی نو تو ویني چې د حق د پیژندلو په وجہ دا غوي سترګي د اوخ کو ډک شي او وای چې اے زمونږ ربا مونږه ایمان راوړې دي زمونږ نوم په گواهانو کې اولیکا او وای چې اخر ولی با مونږه په الله باندې ایمان نه راوړو او ولی با هغه حق نه منو کم چې مونږ ته راغلي دي هر کله چې مونږه دا خواهش لرو چې زمونږ رب دی مونږ د صالحانو خلکو سره شامل کړي دا غوي د دې وینا په وجہ الله غویلا داسې جنتونه ورکړل چې لاندې تریولې بهيږي او په هغه کې به همیشه اوسيږي دا بدله ده د نیکانو خلکو د پاره او چا چې زمونږ د آیاتونو منلو نه انکار وکړو او هغه دروغ وګڼل نو هغه د دوزخ مستحق دي اے خلکو چې ایمان مراوړې دي کم پاک سيزونه چې الله ستاسو د پاره حلال کړی دي هغه محرام وای او د حد نه ما اوړای الله زیاتی کوونکی خلق نفقوي کم حلال او پاک رزق چې الله تاسو له درکړې دي هغه خوري سکي او د هغه الله د نافرمانی نه ځان ساتي چې تاسو په ایمان راوړې دي تاسو چې کم بے مطلب قسمونه خوري په هغه باندې الله تاسو نه نسی
حکم قسمونه چې تاسو په قصد خورئ پاغه به ضرور الله تاسو رانیسي د داسې قسم ماتولو کفاره دادا چې په لسو مسکینانو د اوسط درجه هغه ډوډۍ اخروي کوم چې تاسو په خپل بال بچ باندې خوروي یا هغه په جامه پټ کړئ یا یو غلام آزاد کړئ او څوک چې د دې طاقت نه لري نو هغه دی 3 ورځې روزه ونیسي تاسو د قسمونو کفاره ده کله چې تاسو قسمونه اخره او بیا مات کړئ د خپل قسمونو حفاظت کوئ دغه شان الله تاسو د پاره خپل حکمونه واضح کوي د پاره د دې چې تاسو شکر وباسئ اے هغه خلکو چې ایمان مو راوړی دی دا شراب او جواری او دا دربارونه او فالونه دا ټول ګندا شیطانی کارونه دي د دین ځان ساتي امید دی چې تاسو ته به کامیابی نصیب شي شیطان خدا غواړي چې د شرابو او د جواری په ذریعہ تاسو په منځ کې دشمنی او بغض واچوي او تاسو د الله د ذکر او د مانځنه منع کړی نو آیا تاسو به د دې سيزونو نه منع شئ د الله او د غذ رسول خبره اومنه او منع شئ لیکن کو تاسو د حکم نه مخواړو نو په شئ چې زمون پر رسول باندې بس د صفا حکم رسولو ذمہواری وا کوم خلکو چې ایمان راوړو او نیک عمل شروع کړو نو هغه چې مخ کې سخوړلی سکلی وو پاغه به هیڅ گرفت نوي خو په دې شرط چې آینده د هغه سيزونو نه ځان وساتي کم چې حرام کړی شوی دي او په ایمان باندې ټینګ پاتې شي او نیک کارونه کوي بیا چې د کم سيزنا دوی منکړي شي داغه نه منشي او د الله چې فرمان وي هغه اومني بیا د خدای د یری سره نیک لار اختیار کړي الله نیک عمل خلق فخوي اے هغه خلکو چې ایمان مراوړې دي الله به تاسو د هغه کار په ذریعہ په سخت ازمیخت کې اچوي چې بالکل به ورته تاسو لاسونه او نيزه وررسي د دې معلومولو د پاره چې پتا سو کې څوک داغنه غایبانه یریږي بیا چې څوک د دې خبرداري نه ورستو د الله دا مقرر کړی شوی حدونو نه واوړې دو نو داغه د پاره دردناک سزا ده اے خلکو چې ایمان مراوړې دي د احرام په حالت کې ښکار مولای او کو پتا سو کې چا قصدن دا کار وکړو نو کم زناور چې هغه وجلې وي داغه برابر یو زناور با د سارو نه نظر کوي چې فیصله به پتا سو کې دوا عادلان سړی کوي او دا نظر به کعبه ته رسول کیږي یا کدا نوی نو د دې ګنا په کفاره کې با په یو سو مسکینانو باندې ډوډۍ خورول وی یا به داغه په اندازا روزه نیول وی دا زکه چې د خپل عمل مزه وسکی مخکې چې څه شوی دی هغه الله معاف کړل لیکن اوس کو چا دا حرکت دوباره وکړو نو داغه نه با الله بدله اخلي الله په ټول باندې غالب دی او د بدله غستلو طاقت لري ستاسو د پاره د سمندر ښکار او داغه خوراک حلال کړی شو په کم ځای کې چې تاسو ودرېږئ هلته هم دا خوړې شي او د قافلې د پاره تری د لارې توخه هم جوړولې شي البته د وچ ښکار په تاسو باندې حرام کړی شوی دی تر څو چې تاسو د احرام په حالت کې نو د هغه الله د نافرمانه نزان اوساتئ چې داغه مخې تبا تاسو ټول غیر کړي حاضر کړي کېږئ الله تعالی کعبه چې عزتمند کوټه ده د خلکو د پاره د اجتماعي ژوند د قیام ذریعہ جوړ کړه او عزتمند میاشت او د قربانې ساروي او د غاړي پټي هم په دې کار کې د امداد لپاره شامل کړل دا ځکه چې تاسو ته معلوم شي چې الله د اسمانونو او د ځمکې د ټولو حالاتونو خبر دی او هغه ته د هر څه علم دی خبردار شئ چې الله په سزا ورکول کې هم سخت او ورسره ډېر معاف کونکي او رحم کونکي هم دی پر رسول باندې خو صرف د پیغام رسولو ذمہواری ده وړاندې ستاسو ښکارا او پټ حالات الله ته معلوم دي اے پیغمبره صلی الله علیه وسلم دوی ته وایا چې پاک او ناپاک په هر حال کې یو برابر ندي اگر که د ناپاکو سيزونو ډیرواله ستاسو زړونو لا هر څومره خوشحالي درولي نو اے د عقل خاوندانو د الله د نافرمانه نه ځان ساتئ امید دی چې تاسو ته کامیابی نصیب شي اے هغه خلکو چې ایمان مراوړې دي د داسې خبرو تپوسونه مکوئ چې کو هغه در تخکارا کړی شي نو بیا به مو خوخي نوي
لیکن که تاسو د هغه په داسې وخت کې تاسو کړو چې کله قران نازلېږي نو هغه به درته ضرور ښکارا کړی کیږي دا اوس پوری چې تاسو څه کړی دي هغه درته الله معاف کړل هغه معاف کونکي او بردبار دی ستاسو نه مخکې یوې ډلې دا قسم تاسو کړی وو بیا هغه هم دا خبرو په وجه په کفر کې اخته شو الله نس بهیره مقرر کړی دا نه صایبا او نه وسیله او نه حام خدا کافران په الله باندې د دروغ تهمت لګوي او په دوی کې اکثر خلک بے عقل دي چې داسې د وهمونو خبري مني او هر کله چې ورته وویل شي چې راشه دې قانون ته کوم چې الله نازل کړي دي او د پیغمبر طرف ته راشه نو په جواب کې وایي چې زمونږ د پاره خو بس هغه طریقه کافی ده چې په کوم باندې مونږ خپل پلار نکونه مونډل دي آیا دوی په پلار نکو پسې زی اگر کو هغه په هیڅ نه پوهیدل او د صحیح لارې نه هډو خبر نه وو اے هغه خلکو چې ایمان مراوړې دي د خپل ځان فکر کوئ چې تاسو په خپل په نیغه لار باندې نو د بل د گمراهۍ نه تاسو ته هیڅ نقصان نه رسی تاسو د ټول واپس تک الله ته دی بیا هغه به تاسو ته اوخی چې تاسو څه کړی دي اے هغه خلکو چې ایمان مراوړې دي هر کله چې پتا سو کې د چا د مرګ وخت راشي او هغه وصیت کوي نو د دې لپاره د شهادت نصاب داده چې تاسو د ډلې ندي دوتنه عادلان سړي گواهان مقرر کړی شي یا که چېرې تاسو د سفر په حالات کې او هلته تاسو ته د مرګ مصیبت پیښ شي نو د غیر مسلمه خلکو نه د دوتنه گواهان واغستې شي بیا مکو څه شک راشي نو د مانځنه رست دي دوه گواهان په جماعت کې حصار کړی شي او هغوی دی په الله قسم خوري او او دی وای چې مونږه د خپل فائدې لپاره گواهی نه خرڅو اگر کو څوک زمونږه رشیدار وي خو مونږه د هغوی رعایت نکوو او نه مونږه هغه گواہی پټون کیو چې هغه د الله د پاره وي کومګه داسې وکړه نو په ګناګارو کې بشمار شو لیکن که چری پته ولګي چې د دوانو ځان په ګناه کې اخته کړي دي نو بیا دې د دوی په ځای دو نور سړي چې هغه د دې په نسبت د گواهی د پاره زیات مناسب وي د هغه خلکو نو ودرېږي چې د چا حق وهاله شوی وي او هغه دې په الله قسم اخري او او دی وایي چې زمونږ شهادت دا غوي د شهادت نه زیات په حق دی او مونږه په خپل گواهی کې هیڅ زیات نه دی کړي او کومګه داسې وکړو نو ظالمان بيو په دې طریقې سره زیات امید کې دي چې خلک به ټیک ټیک شهادت کوي یا کم نه کم د دې خبرې نه با یریږي چې زمونږ د قسمونو نه ورستو چرته د نورو په قسمونو باندې زمونږ تردید ونشي د الله نه ویریږي او واوري چې الله نافرمان خلکو ته هدایت نه کوي کوم ورځ چې با الله ټول رسولان راجمع کړي او تپوس بتري وکړي چې تاسو لا څه جواب درکړې شو نو هغه به عرض وکړي چې مونږ ته هیڅ علم نشته ټول پټ حقیقتونه هم تا ته معلوم دي بیا هغه وخت په خیال کې راولای چې سو وخت با الله د مریم زوی عیسی ته فرمایي چې اے عیسی د مریم زویا یاد کړه زما هغه نعمت چې ما تعالی او ستا مور له درکړې وو ما په پاک روح سره تاسو مدد وکړو تا په زانګو کې هم د خلکو سره خبرې کولې او چې ډېر عمر ته ورسېده نو هم ما تعالی د کتاب او د حکمت د تورات او د انجیل تعلیم درکړو تا به زما په حکم د خټینا مرغه شکل جوړولو او پاغي کې بدی پوکې کولو او داغه نه با زما په حکم مرغه جوړېدله تا به مورزاده یړون او جزامی مریض یعنی د برګي مریض زما په حکم روغولو تا به مړی زما په حکم د قبرون نه راستل بیا چې تا کله بنی اسرائیل تخکار نه خويوړي او پاغوي کې چې کم خلک د حق نه منکر وو هغوی اویل چې دا نقي خو د جادو نه سیوا بل هیڅ نه دی نو ته ما دا غوی نه بچ کړې او کله چې ما حواریانو ته اشاره وکړه چې په ما باندې او زما پر رسول باندې ایمان راوړی نو هغوی اویل مونږه ایمان راوړو او گواه اوسه چې مونږه مسلمانان یو د حواریانو په سلسله کې دا واقعه هم یاد لرئ چې کله حواریانو اویل چې اے عیسی د مریم زویا آیا ستارب په مونږ باندې د اسمان نه د خوراک یو خوانچه نازله ولی شي نو عیسی ویل د الله نه ویریږئ که تاسو مؤمنان یې هغوی ویل مونږ بس دا غواړو چې دغه خوانچه نه
خوراک وکړو او زمونږ زړونه مطمئن شي او مونږ ته معلوم شي چې تا مونږ ته څه ویلي دي هغه رښتیا دي او مونږه په هغه باندې گواهان شو. نو عیسی د مریم زوی دعا وکړه، اے الله زمونږ ربا په مونږ باندې د اسمان نه یو خوانچه نازل کړه چې هغه زمونږ د پاره او زمونږ د مخکینو او رستنو خلکو د پاره د خوشاله یو موقع جوړ شي او ستاسو طرف نه یو نه خوي مونږ له روزي راکړه او تخه روزي ورکون کېږي. الله جواب ورکړو، زه هغه پتا سو نازلون کې يم، خود دین رستو کو چا پتا سو کې کفر وکړو هغه لبا زه داسې سزا ورکوم چې په دنیا کې به ما چاله نوي ورکړي. غرض دا چې کله د دې احسانونو وریادولو نه پس الله فرمایي چې اے عیسی د مریم زویا، آیا تا خلکو ته ویلو چې د الله نه سیوا ما او زما مور هم خدایان جوړ کړي؟ نو هغه با په جواب کې عرض وکړي چې سبحان الله، پاکی دا تعالی را، زما دا کار نه وو چې هغه خبره می کړې وي چې داغه د کولو ما ته حق نه وو. کومه داسې خبره کړې وي نو تا ته به ضرور معلومه وا. ته پوهېږې په هغه څه چې زما په ځل کې دي او زه نه پوهېږم په هغه څه چې ستا په ځل کې دي. ته خو د ټولو پټو حقیقتونو نه خبر یې. ما هوی ته بس هغه څه ویل دي د کم چې تا ما ته حکم کړی وو، دا چې د الله بندگی کوي چې زما رب هم دی او ستاسو رب هم دی. زه د هغه وخت پورې داغوی نگران وم تر څو چې زه داغوی په منځ کې وم. کله چې تاسو واپس راغفتلم نو ته پاغوی نگران وې او ته په ټولو سيزونو باندې نگران یې. اوس که ته هغوی لا سزا ورکړې نو هغوی ستا بندگان دي او کو معاف کړې نو ته غالب او حکمت والا یې. پس داغه به الله فرمایي دا هغه ورځ ده چې په دې کې رښتینو خلکو ته داغوی رښتیا وینا فائدہ ورکوي. داغوی د پاره داسې باغونه دي چې لاندې تری نهرونه بهيږي، دلته به هغوی همیشه اوسي. الله داغوی ناراضي شو او هغوی د الله نه. دا لویه کامیابی ده. د ځمکې او د اسمانونو بادشاہي خاص هم الله لره ده او هغه په هر څه باندې قدرت لري.